بسم الله الرحمن الرحيم رازون نه در سمنګا د سلایډ شو نو ورستا پرویو کړي او ریویو کې پروفینګ دی لانګویج دی کمنټ دی او اخره کې کمپیر ډیر سمپل ټاپک دی او لګتا سی وګوري پدې کې سپیلینګ ریسرچ دي زار د درې آپشن دی راکړي دي کزه یو ټاپک ولیکم لکه ما ولیکل مایکروسافت ورډ او د هغې په باره کې مې دلته یو دوه پرګراف لیکنه وکړه اوس که آینده کې چې ته فار اگزامپل موږ یو لغت غلط لیکو لکه دونه لیکنه نه کوم ما داسې کې ورډ غلط ولیکلو ما مثال پروسیسر ولیکلو خو دا پروسیسر ما داسې ولیکلو دا یو غلط ورډ دی د مایکروسافت ورډ په شانتي دام د سی یو ورډ پروسیسر پروګرام دی چې کله یو مسټیک وشي یو سپیلنګ مسټیک وشي هغه دې چک کولی شي ګرامر مشکل دی نشي چک کولی ګوره دې کې صرف سپیلنګ دی کله چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو دې تاسو ته په دې ډکشنري کې د لغت ګوري چې دا لغت کوم ماډل دی دا به یا پروسیس وي یا به پروسیسر وي یا به پروسیسرز وي نو کوم یو لغت چې ستاسو سره دی وي هغې ته به دا یا چینج کړي او یا بد که دا لغت ټیک وي او دې غلط نیولي نو یا به یې په ډکشنری کې ځان سره ایډ کړي ځکه په دې چینج باندې کلیک وکړم نو اتوماتیکلي تاسو وګورئ دا زموږ لغت پروسیسر ته بدل شي پروسیسر ته بدل شي ځکه سپیلنګ مسټیک عمدایي که نه موږ سره که اگنور باندې تاسو کلیک کړئ نو فی الحال لپاره دې لغت ټیک نیسي که غلط هم وي دې ټیک نیسي خو که آینده کې دا لغت څوک هم داسې ولیکي نو بیا دې ته وایي چې دا لغت تا په دې کې غلط دي کړی دا صحیح نه دی دا شانته دی نو چینج باندې کلیک کړو او لغت یو بل لغت ته دې بدلوی شي زیاتره ټایم داسې یو لغت موږ ولیکو لکه زاهد یا فار اگزامپل زاهد الله یا داسې نوم چې هغه په ډکشنری کې نه موجود لکه ما ولیکلو دا یو نوم شو ما سره دا شته امین الله دا په دې کې دا نشته دې ما ته وایي دا سپیلنګ مسټیک دی غلط دی نو چې کله زه په دې باندې کلیک کړم زه کولی شم دا په دې ډکشنری کې هم شامل کړم د مایکروسافت پاورپوینټ په ډکشنری کې هم دا لغت تاسو کولی شئ شامل کړئ نو سپیلنګ نه مطلب دا دی چې کله تاسو یو ورډ یو لغت راخلی او هغه په یو ډکشنری کې شاملوئ د دې مسلې دپاره څه استعمالو موږ سپیلنګ او ریسرچ او تیزاره دا دوه ډکشنری نه دي ریسرچ ډکشنری د دې دپاره استعمالیږي چې د یو لغت میننګ تاته درکړي خو دغه میننګ به بغیر د انټرنیټه دې نشي درکولی مثال زه لیکم په دې کې پروسیس نو پروسیس سره چې کله زه دا سرچ کومه دې به ماته وایي د لغت به ګوره دې وایي انټرنیټ ما سره نشته که نه نو انټرنیټ سیکیور خو کله چې انټرنیټ تا سره وي نو دې به تاسو ته د ډفرنټ ډکشنری نه د دې میننګ درکړي دا د انټرنیټ نه تاسو ته کار کوي وداؤټ انټرنیټ دې نشو کولی استعمال کړو دا که تاسې مایکروسافت ورډ کې خیال کړي هلته به ډکشنری انټرنیټ بم وو خو دې به کار نه کولو ځکه به هلته به مایکروسافت اکاونټ غوښتو نو دلته هم هماغه خبره ده او هلته هم هماغه خبره ده او تیزاره ډکشنری څنګه تیزاره ډکشنری داسې چې هغه تا ته بغیر د دې نه چې انټرنیټ وي که نه وي دي تا ته د لغات معنی درکولی شي دغه یو ورډ میننګ درکولی شي د دې دپاره تاسې تیزاره ډکشنری یوز کړئ او لینگویج کی یو ٹرانسلیٹ دی او بل لینگویج دی ٹرانسلیٹ سلیکٹڈ ٹیکسٹ او مینی ٹرانسلیٹر زم چر دغه کوم لیکنه چې دا د انټرنیټ په تر سره کی کوم لیکنه چې ما سلیکټ کړی د دی یو معنا ما تراک ګوري فرام انګلیش ټو فرنچ یا فار اگزامپل پرشین
خو په شرط دی چې انټرنیټ کنیکشن تای سره وی. ګوره ما توی بیکاز یو آر ناٹ کنیکٹڈ ٹو دا انٹرنیٹ پلیز کنیکٹ اینڈ ٹرائی اگین. نو انٹرنیٹ چې کله تای سره فعال وي نو دې تای ستا د یوې ژبې نه بلې ژبې ته ټرانسلیشن کوي چې لکه څنګه چې ورډ کې کولو او مینی ٹرانسلیٹر باندې خو پوهېږي چې په دې سو کلیک کړي نو بیا لغت په لغت چې کله پاس په دې باندې ودرېږي په سر باندې د دې یو معنا تا ته درکوي. نو دې لپاره بیا تاسو استعمالولی شئ مینی ٹرانسلیٹر. که زه تاسې ته په دې چوز ٹرانسلیشن لینگویج باندې کلیک کړم نو دې کې به تاسې دا ورته وایي چې د کومې ژبې نه کومې ژبې ته باید دې ٹرانسلیټ شي. دا مینی ٹرانسلیٹر په دې وخت کې عربک ته دې ٹرانسلیشن کولی شي. خو په ګوره پاس په سر باندې مونږ ته یو آپشن راکوي او هغې کې لیکلي دي چې انټرنیټ کنیکشن ناٹ اویلیبل. نو تاسې د یو ورډ د میننګ دپاره د معنا د رستنې دپاره تاسو استعمال کوي په دې کې ٹرانسلیټ او هغې کې ٹرانسلیټ سلیکټیډ ټیکسټ اور مینی ٹرانسلیٹر. مونږ ویلو چې سیٹ پروفنگ لینگویج څه مطلب دی. مونږ اول هغه ژبې معلوموو چې کومې ژبې د پروفنگ دپاره استعمالیږي. پروفنگ خو پیژنئ که نه؟ پروفنگ څه ته وایي؟ څه ته وایي پروفنگ؟ پروفنگ دې ته ویل کېږي چې کله تاسې سپیلنګ مسټیک ونیسئ. خو به صحیح شو که نه؟ د یو سپیلنګ مسټیک یا د ګرامر چې کوم مسټیک وي د هغې مسټیک ته مونږ څه ویلی شو پروفنگ. نو پروفنگ دې لپاره یوز کېږي چې کله مونږ سپیلنګ مسټیک نیسو. په پاورپوینټ کې صرف سپیلنګ مسټیک لکه زه یو لغت غلط لیکم نو دې ما ته څه وایي؟ دا ورډ تا غلط لیکلی دی. خو که چېرته مونږ په دې سیټ پروفنگ لینگویج کې دا ډو ناٹ چیک سپیلنګ ټیک مارک ولګو دا یس کو او دا اوکې کو نو نیکسټ ټایم دې تا تا غلط لغت نشي ښودلی چې دا غلط دی. نو د دې لپاره چې تا لغت غلط اوس که دې باندې زه کلیک کوم دې ما ته دا غلط نه دی دا صحیح دی. نو زه وایم نه چې چېرته غلط لغت وي باید دې ووایي چې دا غلط دی او چېرته چې ټیک لغت وي نو باید دې ووایي چې دا ټیک دی. نو زه په دې سیټ پروفنگ لینگویج باندې کلیک کوم دا ټیک مارک به ځان سره آف کوم دې به یس کوم او دا به ځان سره اوکې کوم. نیکسټ ټایم دې ما ته وایي چې دا ورډ تا غلط لیکلی دی. نو لینگویج کې دا د سیټ پروفنگ لینگویج کار دی او دا نور ته چې کوم ټیک مارک لګېدلی دی نو دغه ټیک مارک کې چې کومې دي دا اصلن کې هغه ټیک مارک ژبې ته لګېږي کومې ژبې چې کولی شي چې هغې د سپیلنګ او ګرامر مسټیک ونیسي یا پاورپوینټ کې صرف ګرامر مسټیک ونیسي. اوس پښتو نشو کولی چې پښتو کې ته یو غلط لغت ولیکې او دې وجه دا غلط بس دلته چې کومې ژبې تاسو سره ټیک مارک شوي دي نو دا ګوره پښتو د ټیک مارک نشته ځکه د دې لپاره پروفنگ په دې کې نشته دی. او لینگویج کې تاسو وګورئ په دې کې ما ته وایي وایي فی الحال لپاره تاسو سره په دې کې انګلیش یونایټیډ سټیټ افریقن عربک پښتو دغه ژبې فعال دي. خو دې ژبو کې تاسو وګورئ کیبورډ لیوټ مطلب دا چې کیبورډ نه لیکلی شو په پاورپوینټ کې خو پروفنگ صرف د چا لپاره انسټال دی؟ په دې انسټال ژبو کې د انګلیش لپاره. د نورو ژبو لپاره پروفنگ نشته. د هغې لپاره سپیلنګ او ګرامر نشته. نو دې کې مونږ ته هغه ژبې ښودل کېږي چې کوم دپاره سپیلنګ مسټیک نه نیول کېږي. لکه ګورئ د عربي لپاره ناٹ انسټال د پښتو لپاره ناٹ انسټال د هغې د معلومولو دپاره تاسو په دې باندې کلیک کولی شئ. که زه یو څو پاراګراف لیکنه وکړم او د هغې نه وروسته یو لغت زه انتخابوم او په دې باندې څه اضافه لیکنه کوم نو د دې مقصد دپاره به زه څه استعمالومه د دې دپاره به تاسو استعمالوئ کمنټ. څه به یوز کوئ تاسې؟ کمنټ. کمنټ د دې دپاره استعمالیږي چې کله تاسو غواړئ چې کله مونږ غواړو یو لغت باندې اضافه لیکنه وکړو دې لپاره نیو کمنټ ته راځو او دا کمنټ نمبر معلوم دی چې دا کمنټ په دې کې څوک کوي دا زاهد الله کوي دا نوم به چینج کولی هم شو که نه.
مثال دی باندې زاهد الله یو کمنټ ولیکل پدې کې ریپلی مطلب دی چې بل نه پرو د بل سلی کی اوس دا د نظر دی زاهد الله کزری فایل تراشم آپشن تراشم او زاهد الله په ځما اسرار الحق ولیکلو نیکسٹ ٹائم چې کله ریپلی پدې کمنټ کیږي نو هغه به د اسرار الحق پسی لکه څنګه چې ریپلی نه کیږي فیس بک مې استعمال کړي دغه شان تفصیل یو نفر نه دی یو نه زیات نفر په دې باندې کولی شي بیا چې د کوم نفر تفصیل ته ضرورت نه وي نو هغه ډلیټولی هم شي نو اصلا دا د کمنټس پیدا ده چې مونږ یو اضافه نظریه په یو لغت باندې لیکو د هغې نظریه دپاره به تاسو دا طریقه استعمالوئ کوم ځای کې کمنټ دي یو کمنټ دا دی بل کمنټ کوم دی نیکسټ بل دا دی بل کوم دی بل دا پریویوز باندې کلک کړي شاته تاسو راوړي او په دې کې کمنټ مه ښایه یا کمنټ مونږ ته وښایا مارکس ما ته مه ښایا دا مارک علامې نه دي دا راته ښایا دا علامې دا د کمنټس والا او هغې نه وروسته بیا په دې کې کمنټ ډلیټولو لپاره به سکو ډلیټ کمنټ باندې کلک کوي ما ته وایي ډلیټ کمنټ ټول کنه یو یو کنه په دې ټول پریزنټیشن د یو سلایډ نه کنه د ټول پریزنټیشن کې مطلب پر یو سلایډ کې چې کمنټ نو که په دې کلک کړو د دې سلایډ نه به ټول ډلیټ شي او که چیرته مثال په دې لاندنی باندې مونږ کلک واخیستو نو دې مقصد دا دی که په دې سلایډ کې که په بل سلایډ کې که په بل کې ټولو نه به کمنټ ډلیټ شي نو کمنټ د ختمېدو دپاره طریقه دا ده چې تاسو به کمنټس باندې کلک کوئ او د یو اضافه نظریه دپاره به تاسو دا طریقه استعمالوئ کمپیر څه ته ویل کیږي د یو دو فایلونو ترمنځ مقایسه لکه همدغه فایل دی ما راواخیستو سیف مې کړو براوز ترانم ډیسکټاپ باندې مې دا سیف کړو او دا د مایکروسافټ پاورپوینټ په نامه مې سیف کړو اوس دا کلوز کوم او د هغې نه وروسته راځم د دې نه یو کاپی لم او دا دلته پیسټ کوم دا ډوپلیکیټ دا اوپن کوم د دې اوپن کېدو سره به زه څه وکړم زه به راشم د مایکروسافټ ورډ به زه په مایکروسافټ ایکسل بدل کړم او دلته به چې دی دا لیکنه کې دا به ډیلیټ کړم او د دې په ځای به یو دوه پاراګراف لیکنه نور هم وکړم اوس دا لیکنه د دې لیکنې سره فرق لري کنه نو دا دواړه د یو بل سره کمپیر کولو لپاره په دریم فایل کې کیږي چې څه فرق د دې دواړو ترمنځ دی نو دې لپاره به راشو په دې ریویو کې به دې کمپیر باندې کلیک کړو او بیا به راشو په ډیسکټاپ باندې به زه کلیک وکړم او دلته به وګورم یو پکې مونږ سره مایکروسافټ پاور پوینټ ټو او بل پکې خو دې کې به داسې کې یو دانه به ته اوپن کې یو فایل لکه اوریجنل فایل او بیا به راشي د دې سره به هغه بل فایل کمپیر کړي کوم یو فایل چې ما په دې کې سیو کړی و د مخکې نه نو زه به دې باندې کلیک کړم او دا دواړه به سره کمپیر کړم ما ته یو خبره شوې ده چې دې کې ډیلیټ شوې ده د ورډ والا هغه لغت او د هغې په ځای څه شی لیکل شوی دی دا ټیک مارک کړی ګوره چینجز ښایي ګوره مخکې ورډ اوس پکې څه شی دی ایکسل دی پاره کې ایکسل دی او د بل تغیرات ته وګوره بل تغیراتو کې دغه لیکنه اضافه شوې ده کومه لیکنه ده وګوره دا اضافه شوې واغېږي که نه اضافه شوې ده که نه په بل فایل کې خو اوس څه کول غواړي دا خو شوي دي ځه دا خو شوي دي اوس دا خبرې ته منې او که نه ته نه منې دا خبرې کومې چې تغیرات راغلي دي دا اکسپټ کې او که ریجیکټ کې کې اکسپټ کې نو ټول سلایډ کې چې څونه تغیرات دي که نه په ټول پریزنټیشن او که صرف اندا یو تغیر او که ریجیکټ کې هم که نه که دا ته ریجیکټ کې مثال نه منې نو بیا دې کې یو تغیر که نه ټول سلایډ کې تغیر که ټول پریزنټیشن کې تغیرات نه منې
او دا تغیرات وګور نیکست یو داری یو داری دوه لاري تغیرات وکنه یو بره یو الهندې درویو ان پندې ښکاره شي او یا ښکاره نه شي. خزره زه دا خبره نه منم، ریجیکټ آل سلایډ، ټولې خبرې تا ونه منلې. او بیرته هماغه لیکنه په دې کې راغله کومه لیکنه چې هغه لومړني سلایډ باندې وه، ان د هغې سلایډ نه کومه لیکنه تا دلته رانوړه، ځکه موږ شي باندې پرې کړو ریجیکټ. و چې کله دا خبره ختمه شي نو بیا د هغې نه وروسته به شي باندې کلیک کوي تاسې اینډ ریویو دا یس کوي. بس مطلب دا هغه سلایډ دی چې کوم تاسو ورسره منه ونه منلو او د هغې نه کومه لیکنه تاسو سره اوچته نه کړه. او که تاسې هغه خبره ومنئ ورسره په دې سلایډ کې هغه خبره تاسو روالی او د هغې نه وروسته راشي دې کې تاسو دا اکسپټ کړي ځان سره اکسپټ شوه دا خبره که نه اوس اوس ګوره هغې نه لیکنه راوړو او ورډ به څه بدل شو اکسل بس ومنل شو دا خبره نو بیا په اینډ ریویو باندې کلیک کړئ خبره ختمه شو. دا د ریویو ټاپکس وو او په ریویوز کې موږ سره دونه خاص خبرې ویم نه، ډېرې ساده خبرې دي که نه، ګروپنګ وو، لینګویج وو، کمنټ وو او بل آخره کې کمپیر وو. مثال مایکروسافٹ پاور پوائنٹ خو پاره کې هو ایکسل لیکل شوی کنه، اوس ته هغه فایل کې درځلې زویم هغه فایل کې ابل فایل کې چې لیکل شوی هغه باید دې کې ولیکل شي، هغه بل فایل کې چې لیکل شوی دی هغه باید دې کې ولیکل شي. خاصه یې شو نو ریویو ته به راشي، کمپیر باندې به کلیک، ډیسکټاپ ته به راشو، دا فایل دی کنه ما سره پاره کې چې لیکل شوی و پاور پینٹ ہو کنو، نو دا خبر تا دلتا ایکسپٹ کا پدی کی من پاور پینٹ راش، بلکہ واضح پاور پینٹ نے پاگی کی چاگا نور لکن اضافہ شو آگا ہم دلتا راش، نو دا آگا فائل دا با سیف کی کنڈولیس او یا با اینڈ ریویو با نکلک کی. اس تا سر جدی کنا دا دی دوار فالون ترمنز فرق نشتا دینا یو کو ڈیلیٹ کی پروانہ کی، زکا دی کی چکمی خبری وی آگا تا پدی کی وسرا اومن لی. دا د کمپیر کار دی چې یو دوه فایل روانی او په خپلو منځو کې سره څنګه کې مقایسه یې کې، دې ته ویل کېږي کمپیر. ته پوه شو لکه کمنټس ډایرکټ په سر نه بلکې سایټ ته شو کېږي. پوه شو اوس دا کمنټس دي چې څه کمنټ تا ولیکلو مې بې دلته کوم آپشن ویم کمنټس دپاره. وہ گو ریکمینڈ شتا پا دیز کی نشتا دے ہاں ایک سکرین مارک لاسٹ ویوز نشتا کمنٹس نو ضروری نہیں دے بس کمنٹ دی سائٹ تمن کتا ایشو کم آپشن دلتا دا دا ہے دا ټولیا خبرې ده کدی کی ګوري پرنٹ پریو ته ګوري چې دا موږ پر بار بار ویل دي نیو ډاکومنٹ علی نیو پریزنٹیشن یا سلاید ګوري ما تیر ورځ تشریح کړه ایف 5 د دې شارټ او ریپیټ پرنٹ پریو
بیا پر مطلب دا بیا دغه کې کمنټس ته ځي دا خاص کار نشته بس هغه کارونه چې ما ټول ویلي دي چل شته که نه کوئک پرنٹ کے ہاں ڈائریکٹ پرنٹ ڈائریکٹ پرنٹ سے بھی کو پرنٹ دا خبریں ماں کڑی کہ نا پرنٹ ریو کی ماں خبریں کڑی ہوئی سلائڈ شو بانے میں خبریں کڑی ہوئی دا آغا خبری جو مخ کی ماں کڑی سپلنگ اس میں ویلے گورے دیکھ کے بعد خبر رہا اوچھت کڑی دی جو مطلب دیس کی سپلنگ میں سٹک پی ناغا گوری نو یا دلتا ہو یا غیز کی خبر فرق نشت بودی ٹول کی نور سیکویشن نشت خراب شو بل ویو تا برا شو دا با سبا ہوئیو دا با سبا لاس رہی دا سیدا سبا با آخری ورز انشاءاللہ